ورپسې جاړي پسرو سترګو مریدان مرګیا تا تری جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا ورپسې جاړي پسرو سترګو مریدان مرګیا تا تی جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا یمنم چې څوک دی پیدا شوي شته پناه غولا مخلوق فانی دی فنا نشته بقا غولا او تا په دنیا کې ول پرې نخورنا غولا ایتا په دنیا کې ول پرې نخورنا غولا نو 2020 کې د ډېر بوتل عالمان مرګیا 2020 کې د ډېر بوتل عالمان مرګیا تا تری جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا ورپسې جاړي پسرو سترګو مریدان مرګیا تا تی جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا قرآن حدیث درس و تدریس او دعوت کار بوددا یہ جہاد فی سبیل اللہ ذکر و اذکار وددا ید مظلومان تعاون کول سنگار وددا او د مظلومان تعاون کول سنگار وددا نو بے اسری پاتی شو ہر زکی فقیران مرگیا بے اسری پاتی شو ہر زکی فقیران مرگیا تاتی جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا ورپسې جاړي پسرو سترګو مریدان مرګیا تاتی جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا ید احساسات او جذبات سمندر بابا ود دیو بند علمیت د فلک ورو بابا یا نجوم بهر وقت نتاو د سپین قمر بابا او نجوم بهر وقت نتاو د سپین قمر بابا نو تیارو کی ډوب شستا د لاس ټول جهان مرګیا تیارو کی ډوب شستا د لاس ټول جهان مرګیا تا تری جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا ورپسې جاړي پسرو سترګو مریدان مرګیا تا تری جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرګیا ید جون پمیاش کی تا زمون عالمان یوړلو خسته ګلونه د زمون د ګلستان یوړلو او تاران خلی بزرگان خست شیخان یوړلا ایتاران خلی بزرگان خست شیخان یوړل نزلو دی سوری کو د قائد فضل الرحمن مرګیا الله زړه دی سوری کړو د قائد
فضل الرحمن مرگیا تا تری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا ورپسے جاڑی پلکونو مریدان مرگیا تا تری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا نندا اویس او زکریا دا ابو بکر اوخکی یہ بابا سرناست تو یوی ورطا پا قبر اوخکی لمبا لمبا شوزی سترگو مو پا صبر اوخکی او لمبا لمبا شوزی دسترگو مو پا صبر اوخکی خانش و ختم د قاری عتیق رحمان مرگیا خانش و ختم د قاری عتیق رحمان مرگیا تاتی جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا ورپسے جاڑی پسرو سترگو مریدان مرگیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا ید تصوف دا باغ مالیارو بلبلان جاڑی کلو زوانانو سروینم بوداگان جاڑی ید طریقت د مدرسی ټول طالبان جاڑی او د طریقت د مدرسی ټول طالبان جاڑی دی معالج پس ډیر جاڑی مریدان مرگیا دی معالج پس ډیر جاڑی مریدان مرگیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا ورپسے جاڑی پلکونو مریدان مرگیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا یا پتور لحد کی د جنت فرشتگان راغلی منکر نکر سوال او جواب تا د سبحان راغلی او ورتا تیار د جنت حور گلمان راغلی یا ورتا تیار د جنت حور گلمان راغلی نو پا خوشالو بملاقوی د جانان مرگیا و پا خوشالو بملاقوی د جانان مرگیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا ورپسے جاڑی پلکونو مریدان مرگیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا و احسان اللہ فاروق قربی قیامت وینما دیر علماء او بزرگان شول رخصت وینما جوندنا مو پورته شو رحمت او برکت وینما جوندنا مو پورته شو رحمت او برکت وینما دنیا نه تک واړو سره د خوږ ایمان مرګیا دنیا نه تک واړو سره د خوږ ایمان مرګیا تاتری جدا کلو پیر عزیز الرحمن مرگیا
ورپسے جاڑی پسرو سترگو مریدان مرگیہ تا تری جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرگیہ تا تری جدا کړلو پیر عزیزالرحمن مرگیہ